ايش بقول شيء قبل السهر رز ورته بزو یو سن اشتبه کو فټنس در سره سره ورسې دی زکه تاسو و هم لیدي چې نن زما د ایرس روانو او بایسپ ټرایس بایسپ او وینګز دا دواړه زه یو ځای سره لګوم امیشا او بل پلا به بیا زه د چیسټ ټو د ټرایسپ یو ځای کومبینیشنز دا غا ایکسرسایز کوم سره شریکم سبا د خیره او نو دا د نن د سهار د شروع کېدو آغاز دی هغه د فټنس سره شروع کېږي ولې اورېدلې موږ چې یو کامیاب سهار هغه د یو اکټیویټي سره شروع کېږي د خپل فټنس اول څه وکړي اوس
وکور خواته روانه ما نو د دکان وخت مو هم یو ساعت بعد پوره کیږي نو تر هغه وخته باید سړی کور ته ځان ورسوم نو یو ډش سړی ورته ونیسي او بیا بریکفاسټ ورته وکړي نو بیا به دکان ته نن ورځ مو ساعت سره ده اکسرسایز ولیدي وینګس بایسپ دا دواړه زه یو ځای سره کړم او بیا په کمبینیشن کې بیا زه دا دواړه مکس کړم یعنی کې ون بای ون ځلم کوم او د دې زما دا فایده چې د یو خوب ستا دوه اکسرسایز پوره کیږي او دوام رسټ نه پکې کیږي ستر رسټ پکې وکړي درېم دا دی فټ رننګ ډېر ښه کیږي او ډېره ښه خوراکه ډېره خوراکه پرشې په اکسرسایز په دوران کې نو دا یې فائدې دي او ایف سي دی زه یوه ورځ نه بله ورځ به ګورم چې نن ما د ایف سي اکسرسایز سره وکړي نن سبا بیا بل اکسرسایز دی چې هغه به بیا زه سبا ته پوهېږم چې سبا زما خیر نه دوه وایم سبا زه باید ټرایسپ ولګوم او چست سره مکس یعنی کې چست کمبینیشن دی دا پس ته بیا ایپس پر ځای ایپس نه لګوم نو زه دا پس ته کارډیو لګوم خبم بیا رسل شي السلام علیکم دې باید سافټویر وې باید ال سی ڈی بدل کم دې باید ټچر بدل کم ټچ او چارجینګ دې باید کوشش وکړ چې کار شو کول چې کار څه په وړ کوشش لازم ورځ وو نو بس ورځ دا بس تیریږي چې فټنس دکان کار کور خو بس دا ورځ دا خو یو له خو دا شند یو خو اصلي مهم دا دی چې
ته په دې سلور پندو شان کی د کم کار په سي طریقا سره کې کم نه کې او ستاورز د کامیاب ورځ هغه وخت کې چې ته په ورځ باندې یو شی زده کې یا په شی په ورځ باندې ته داسې کار وکې چې هغه ستا لپاره فایده مند وي او هغه کار کې تا یو نوی شی زده کړي او داسې کار دې کړي چې هغه ستا د کار څخه و نورو ته فایده رسېدلې نو دغه ته کامیاب ورځ وایي. نو موږ خپل کوشش کوو چې ورځ کامیاب وساتو او ورځ کامیاب ولرو چې د ځان څخه خوشحاله اوسو چې یو څوک ته یو چاته مو فایده رسولي او ول خو موږ خپل ځان ته فایده رسولي نو چې ته کامیاب ورځ وایي. اوس لکه مثال سهار فټنس چې کول فټنس کول دا خپل ځان ته فایده ده چې ته کامیابي وایي. بیا دا هغه رقم مثال دکان سو دکان ته راغلو دکان کې مو کم ټاسکونه چې وه کم کارونه چې وه شروع پر وکړله او تر آخر د ختمېدو پورې مو مکمله کړله دې ته هم ما په خیال سره کامیاب. او بیا یو داسې کار کول چې په کار کې یا د باندې یا هر ځای چې چې سړی خپل له ځانه څخه و بلې وته فایده ورسي نو دې ته هم ذهني او دلي تسلي ورته ورکول کېږي چې دا هم مهم دی. نو راځي.